الحمد للہ وحدہ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق اللہ وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو، شب کا سفر ہیں اجالے خرید لو۔ لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو، شب کا سفر ہیں اجالے خرید لو۔ اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام، نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام، میری زباں کے واسطے تالے خرید لو، میری زباں کے واسطے تالے خرید لو۔ اور کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا ہے جو اب رکے گا، کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا ہے جو اب رکے گا۔ چراغ ایما اندھیوں میں جلا دیا ہے، جلا کے رہے گا۔ اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہیں، یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے، پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے، پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے۔ اور جس کو صدیق کی صداقت کا اعتراف نہیں، جس کو صدیق کی صداقت کا اعتراف نہیں، وہ لاکھ سجدے کرے یہ گناہ معاف نہیں۔ دلوں میں بغض ابو بکر جسم پر حج کا لباس، دلوں میں بغض ابو بکر جسم پر حج کا لباس، یہ تیرے نصیب کے چکر ہیں طواف نہیں، یہ تیرے نصیب کے چکر ہیں طواف نہیں۔ اور مجھ میں تیرے دشمن میں اتنا فرق ہے اے عمر، مجھ میں تیرے دشمن میں اتنا فرق ہے اے عمر، میں تیرے نام پہ مرتا ہوں وہ تیرے نام سے مرتا ہے، میں تیرے نام پہ مرتا ہوں وہ تیرے نام سے مرتا ہے۔ اور جب بھی کوئی دنیا میں شرم و حیا پر دیوان لکھتا ہے وہ یقیناً سیرت عثمان لکھتا ہے، وہ یقیناً سیرت عثمان لکھتا ہے۔ اور چمن چمن کلی کلی، چمن چمن کلی کلی، وہ تیرا علی وہ میرا علی۔ دانچے د جانان غاڑ میں پگلو خیستکیگی، دانچے د جانان غاڑ میں پگلو خیستکیگی، گلون میں جانان تا پکتلو خیستکیگی، گلون میں جانان تا پکتلو خیستکیگی۔ او بلالو حبشی وہ سیدنا خلق بولی، بلالو حبشی وہ سیدنا خلق بولی، ہر طور پدغ خورو لغڑی دلو خیستکیگی، ہر طور پدغ خورو
لوگڑے دلو خیستکی گی او دانا چھ مدینہ گنی اول نا مدینہ وا دانا چھ مدینہ گنی اول نا مدینہ وا یسربنا مدینہ شوا ستا پتللو خیستکی گی یسربنا مدینہ شوا ستا پتللو خیستکی گی او زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرہ عمل دا درودنو پلستلو خیستکیگی عمل دا درودنو پلستلو خیستکیگی پنیت دا عبادت درود شریف طولو ہے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم صلی علی محمد اقوال محمد افعال محمد معال محمد اقبال محمد جلال محمد کمال محمد صلی علی محمد اتقان محمد اذہان محمد قرآن محمد بیان محمد صلی علی محمد کتفین محمد رجلین محمد صلی علی محمد وصلی علی جسد محمد فی الاجساد وصلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی وجہ محمد فی الوجوہ وصلی علی قبر محمد فی القبور ذات محمد صفات محمد نعت محمد آیات محمد وحیات محمد صلی علی محمد حیات محمد حیات بعد الممات محمد حیات فی القبر محمد روضت محمد فی الریاض کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ازواج محمد ذریات محمد بنات محمد آل بیت محمد اصحاب محمد صلی علی محمد اصحاب محمد اصحاب صغار محمد اصحاب کبار محمد رفیق محمد عتیق محمد صدیق محمد صلی علی محمد حساب محمد ذئاب محمد ختام محمد عمر بن الخطاب محمد صلی علی محمد صلی علی محمد دیدان محمد عرفان محمد جامع القرآن عثمان ابن عفان محمد صلی علی محمد رضی محمد ولی محمد علی محمد صلی علی محمد کتفین محمد رجلین محمد کعبین محمد حسنین کریمین محمد اللہم صلی علی محمد ثم صلی علی انتہائی واجب الاحترام علماء کرام مشائخ اعظام معززین علاقہ بالخصوص ذی قدر ذی وقار ہر دل عزیز شخصیت حضرت العلامہ مولانا محمد سعد حقانی صاحب فاضل دیوبند ثانی دیوبند پاکستان انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی دارالعلوم حقانیہ لائق صد احترام ممتاز عالم دین ہر دل عزیز شخصیت حضرت مولانا صدام حسین حقانی صاحب دامت برکاتہم ذی قدر ذی وقار ممتاز عالم دین جناب مولانا رضوان اللہ حقانی صاحب دامت برکاتہم استاد القرہ جناب قاری نعمت اللہ صاحب جناب قاری زینت حسین صاحب جناب قاری عمر تاج صاحب جناب قاری حمداللہ صاحب جناب قاری طیب صاحب قاری شمس الاسلام صاحب اور دارالعلوم خلفاء راشدین غیور عزت مندو مسلمانانو ددی اداری نگیر چاپی رپا کورونو کی دکور پا چار دیوارے کی با حیا با وفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات
اور غیور عزتمند مسلمانانو ختم القرآن تفسیر رموز اسرار ترجمه سره د قرآن ختم وشو. موقع مناسبت سره چند گزارشات بای روډ نه بای ایر ستاسو مخې ته کېښودل غواړم. هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم. توجه شته؟ زه ډبل توجه غواړم. کومه توجه؟ ټول پاکستان کې به سنګلي باړه کې به ډبل توجه وي. کومه توجه؟ کومه توجه؟ کومه توجه؟ بہرحال ذوق شوق مظاہروں کو زما زیادتر پروگرامات پنجاب اٹک کے ملپور حضرو ٹیکسلا بحیریہ ٹاؤن اسلام آباد کے پروگرامات تھی. التجدہ سے محافل مجالسی قاری صاحب چی قیرت کی ناتخوان چی ناتخوانی کی مقرر چی تقریر کی خلق داد ورکی ماشاءاللہ سرا داد ورکی سبحان اللہ سرا داد ورکی جزاک اللہ سرا مخ کی تلاوت شو تاسو چپوے ناتخوانیم کی دی شوی تاسو چپوے حضرت سے بہترین انداز کی دا اخیری صورتونو تفسیر رموز اسرار احکام تشریعات ستاسو مخ ته کېښودل خو تاسو ټول باړي والو چپ چاپ ناست وي نه چا ماشاءالله وي نه چا سبحان الله وي نه چا جزاک الله. ما ته پته ولګېده سبحان الله سره مخته نه یې جزاک الله سره مخته نه یې ټول عمرم د زنده‌باد مرده‌باد سره تیر کړي. پته نه چا سره د زنده‌باد چغې والي اور چا سره د مرده‌باد چغې والي خو تا ته څه پته ده چې په سبحان الله باندې څه ملاویږي. راشه پېښور ته راشه سید الله شاه صاحب خان کا ته راشه چارسدې ته راشه پیر حزب الله جان صاحب خان کا ته راشه مردان ته راشه قاری صدیق احمد صاحب خان کا ته راشه نوشهره ته راشه قاری بشیر احمد خان کا ته راشه راشه کربوغه شریف ته راشه مفتی مختار الدین شاہ صاحب خان کا ته راشه پینڈے تراشا زما شیخ و مربی پیر عزیز الرحمن ہزاروی سے خان قاتا راشا چتا تا پتہ ولگی چپا سبحان اللہ سے ملاوی میوائے اسے موائے بالکل میوائے راشا دیوبند ثانی دارالعلوم حقانیت راشا دارالعلوم گجرات تراشا دارالعلوم شیرگڑھ تراشا دارالعلوم کراچی تراشا دارالعلوم سرحد تراشا انوار محمدیتا راشا جامعہ نعمانیتا راشا جامعہ عثمانیتا راشا جامعہ حنفیتا راشا جامعہ ربانیتا راشا خیر المدارستا راشا احسن المدارستا راشا مدرسہ عربیہ رائیونتا راشا چتا تا پتہ ولگی چپا سبحان اللہ سے ملاوی گی. او کډیر وخت در سره نی کنا او ډیر مصروفه نه کم سے کم په تبلیغ کې سی روزه لاړ شه چتا تا امیر سے پسی روزه کی وی چې څوک یو ځل سبحان الله وی جنت کې دومره غټه ونه لګي سل کاله چې اسمنډ وی د هغه ونې سوري د هغه ونې سوري دومره غټه ونه ستاسو شته وایا شته شتا شتا خو چې تاسو کې چا چا سبحان الله وی هغې دپاره دغه ونه شته شتا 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 نیم منټ مخکې مې وی نه او اوس وی او شتا او د دې ته وی څه او نه دې شروع کړي د او نه خو مخکې م تا سبحان الله ویلي ما چې د ونې خبره کوله تاسو ټولو سبحان الله ویلي تا ولې وی چې نه نو دا ادھے تاسو ذوق شوق مظاہرہ کے دنی مینا زیاد کسان ادھے دی داغی وجہ دا چھ تاسو تراوی کری دی او داغی وجہ دا تاسو تاجد کری خبر ہے زما دا گمان مطابق تاسو ټول باڑی والا پینزہ وقت منزگزار نہیں ہے زوائے چار سکے زما دا گمان مطابق تاسو ټول پینزہ وقت منزگزار نہیں ہے زما گمان لم اعتبار نشتا علم خشی زما دا گمان مطابق تاسو ټول تہجد گزار یہ وہ سیڑا خش ہے پہلا کوئی کلور سپر کے ذرا براکا تہجد گزار یہ اور کم سے کم تاسو ټول سل رکاتا تہجد کری خواہ دا زما پا تاسو گمان میں تاسو سل رکاتا تہجد کری دلیل صدی
دیوبندیان نه خلک زر دلیل غواړي. دلیل دا دی چې تهجد هم کړي دي نو خوب هم نه دی کړي، نو د خوب اثرات په تاسو باندې موجود دي. د نیمې نه زیات کسان په ناسته ناسته اوده دي. زه دا اوده کسان محبت سره سبحان الله وایي. محتمم صاحب ما وی اوده کسان سبحان الله وایي. جواب ټول راکه، مطلب دا دی ټول اوده دي. نو تا هغه د نوشیره کینټ نه زه دې اوده له راغوښتم، خو چلو زما هم زړه خوشحال شه، علم کې مې اضافه وشوه چې په باړه کې اوده کسان هم سبحان الله ویلی شي. دا پیله ما ته پته نه وه چې یو سړي اودی او ده وی سبحان الله. نو چې اوده کسان سبحان الله ویلی شي، ویښ کسان به سبحان الله څنګه وایي؟ څنګه به وایي؟ څه خلک ستاسو دې ګاونډ کې اوسېږي په هغې دا سبحان الله هم بد لګي. څنګه به وایي؟ څنګه به وایي؟ هلته چې دا وایي چې شیخ القران زنده باد، بیا په دې خوشحالېږي. څه به وایي؟ ذوق شوق مظاہروں کتاب مسنہ کی کہ مقرر اور خطیب اپنے عرق میں غرق ہو، پسینے میں شرابور اور پشاور باڑا کہ مسلمان ٹس سے مس بھی نہ ہو اور گیلے کاغذ کی طرح بھی نہ بن، کیونکہ نہ تو کوئی گیلے کاغذ پر لکھتا ہے نہ کوئی گیلے کاغذ کو جلاتا ہے. لہذا دا ټول توجہ شتا انسان دا دو سیزون مرکب دی. سونا زر زر بوائی سونا یو تا جسم ہوئی بل تا روح ہوئی. جسم اور روح سے انسان مرکب ہے. سچے پا نظر خکاری سچے پا نظر خکاری دا دی تعلق دا انسان جسم سبار دا پسر دی. اوبو دا انسان جسم دا پارا، ہوا دا انسان جسم دا پارا، آسمان دا انسان جسم دا پارا، نور دا انسان جسم دا پارا، سپوگمے دا انسان جسم دا پارا، ستوری دا انسان جسم دا پارا، زمکا دا انسان جسم دا پارا، غرونا انسان جسم دا پارا، پرند چرند درند حشرات الارض دا ټول مخلوق چې په نظر ښکاري دا الله د انسان جسم د پاره پیدا کړي. څه د پاره؟ جسم د پاره. څه د پاره؟ څه چې په نظر ښکاري د دې تعلق جسم سره دی، جسم د پاره دی. نو انسان خو یوازې جسم نه دی جوړ، روح نه جوړ دی. نو زه دا سوال کولی شم د روح مطالبه څه ده؟ د روح غذا څه ده؟ او د روح د پاره الله څه پیدا کړي؟ د دې روح انسان جسم چې ستړي شي آرام غواړي. د روح آرام پس کې د پښتون توجه. جسم چې اوږي شي روټۍ غواړي، د روح لوږه پس ختمېږي. جسم چې تږي شي اوبه غواړي. ها د روح تنده پس باندې ماتېږي. انسان د جسم روح دواړه نه جوړ دي. څه چې په نظر ښکاري دا څه دپاره پیدا دي؟ څه دپاره؟ د ستورو په ذریعه سره افزایش نسل نشونما کېږي. د سپوږمۍ په ذریعه سره ذایقه راځي، خوږوالی، ترشوالی، کڑواہٹ، ذائقہ د سپوږمۍ. اور پنور سره فصلونه پخیږي. اور چې کله 14 رات کی چاند ورته په اردو کې وي، عربی کې ورته لیلة البدر وي، پښتو کې ورته د 14مې سپوږمۍ. چې کله د 14مې سپوږمۍ ځلیږي پړکیږي، هغه وخت کې چې د غوا میخې نه څوک پی اخلی د پیو رنگ یو شانتی. 14مې نه بعد د پیو په رنگ کې تغیر راغلی. 14مې نه مخکې چې انسان بیمار شي د هغه درست کېدل په یو طریقې سره کېږي. 14مې نه بعد د هغه ټیک کېدل په بل طریقې سره کېږي. 14 رات سے پہلے یو ماشوم پیدا شي یو حالت کی، 14مې نه بعد پیدا شي بل حالت کی. دا ځان له جدا موضوع ده. به هر حال یو ځای ته چاله میلمه را روان دی، مثال سره خبره پوی کې راځي. اور مہمان گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہا. میلمه په اس باندې سور را روان دی. میزبان نے اور کوربا یوازې د میلمه د پاره نه، د میلمه د اس د پاره استبل جوړ کړي. د میلمه د اس د پاره گاس، چارہ، واخه، گیا، دانا، پانی انتظام کړي. سوال دا پیدا کیږي چې د اس د پاره دومره تیاری کړي. اس خو مقصود نه دی، مقصود تو وہ ہے جو گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہا ہے. چې د اس د پاره دومره تیاری کړي چې کوم په اس باندې سور را روان دي،
دته باره به څومره اکرام او څومره طعام تیار کړي. نو سوال دا دی څه چې په نظر ښکاري د الله جسم دپاره پیدا کړي، روح دپاره الله څه پیدا کړي؟ د روح غذا څه ده؟ روح د کم ځای راغلی؟ د روح سټارټینګ کم ځای نه وشو؟ د روح آغاز کم ځای نه شو؟ حضرت صاحب درس کې آخري صورت کې هغې ته اشاره وکړه. ستاسو توجه نه وه، زما ذهن ته هغه خبر راغله. د روح ابتدا چې کم ځای نه شوې هغې ته وایي عالم ارواح. څه ورته وایي؟ څه ورته وایي؟ عالم ارواح کې الله د انسانانو د ټولو روحونو مطالبه وکړه، الستو بربکم. مولوی صاحب دای نه دی ویلي الستو بخالقکم، دایم نه دی ویلي الستو بمالککم، دایم نه دی ویلي الستو برازقکم. په عالم ارواح کې تپوس د رب وشه الستو بربکم. اور په یو اعتبار سره دا رب جامع ټولو صفاتو لره دی. الله چې د رب ومنه خالق هم پکې راغی، مالک هم پکې راغی، رازق هم پکې راغی، ټول صفات په رب کې په یو اعتبار سره جمع کیږي. ټول روحونو به یک زبان وي قالو بلا، ولې نه الله ته زمونږ رب یې، ته زمونږ پالونکي. هغه د رب والا وعده یادولو سره ما ډېر لرې نه تمهید شروع کړ. د رب والا وعده یادولو دپاره پهله انسان حضرت آدم علیہ السلام بطور احسان رب کائنات میں دنیا میں رب والا وعدے سر راو لے گو. کانا دین الانبیاء لا الہ الا اللہ، اشتراک الانبیاء لا الہ الا اللہ، اتحاد الانبیاء لا الہ الا اللہ. کانا دین الانبیاء لا الہ الا اللہ، اشتراک الانبیاء اتحاد الانبیاء. خلق یو بل سره اتحاد کوي، دی هغې سره اتحاد وکړو، هغې دی سره اتحاد وکړو. د انبیاو اتحاد په څه باندې و؟ لا الہ الا اللہ کی د رب خبره مضمره وه، د رب خبره پټه وه. د تمام انبیاو آدم سے لے کر رحمت عالم تک 1,24,000 کم و بیش انبیاء پر دعوت اور تبلیغ نچوڑ اور خلاصہ در رب معرفت دے. او پختنو رب او پیجنے، رب او پیجنے، رب او پیجنے. دا انبیاء پر دعوت کم در رب خبرہ، عالم ارواح کی در رب خبرہ. شیخ القران صاحب چه قرآن شروع کر، مولانا صاحب حقانی صاحب چه قرآن شروع کر. ترتیب مذہبی کی پہلا صورت فاتحہ، صورت بقرہ، صورت آل عمران، صورت نساء، صورت ناس پوری. دا قرآن شروع پر ترتیب مذہبی کی دا صورت فاتحین او شو کم صورت نا دا ورسر ازدکو کم صورت نا الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. دا قرآن شروع دا رب نو شو رب العالمین، عالم ارواح کی دا رب خبرہ، دا انبیاء پر دعوت و تبلیغ کی دا رب خبرہ. قرآن چی شروع کی خبر دا رب دا دویم زیکی یا ایوہ الناس اعبدو ربکم اللذی 300 مرتبہ لفظ رب قرآن کے ذکر دے. تاسو نو که چاہتا پوسکو چه قرآن کے لفظ رب سو پیری راغلے، سو زل راغلے، سو پیری 300 مرتبہ لفظ رب ذکر دے. رب السماوات والارض، رب المشرقین والمغربین. دا قیانوس بادشاہ پا دربار کے اصحاب کاپ ولاڑو ربنا سورت کاف اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الہا. منگ دیوبندیان منگ سنیان رب نے الہو بل چاہتا را مدد شاہ، بل چاہتا را مدد شاہ، بل چاہتا را مدد شاہ. لن ندعو من دونه الہا. خلق وی منگ توحید والے میں چو علماء دیوبند توحید سنگ عقیدہ دا پا کائنات کی دا سی دا توحید عقیدہ دا بل چاہ نشتا او سنگ دا توحید
1.5 ساله خدمات دارالعلوم دیوبند کانفرنس یو تاروجه به کې چاته یاد شي 7 ساله نه مخکې د 7 ساله کانفرنس نه مخکې په تاروجه به کې 1.5 ساله خدمات دارالعلوم دیوبند کانفرنس مولانا بجلیګر صاحب په هغه کې بیان کړو او شیخ الحدیث شیخ مرغوب الرحمن سابقہ شیخ الحدیث اور محتمم د دارالعلوم دیوبند ہندوستان اغم 1.5 ساله خدمات دارالعلوم دیوبند کانفرنس تراغی اور امام انقلاب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم تا غزان سره د دیوبند نه پټکی راوړو هغه مولانا صاحب ته پسر کړو سبحان الله هغه 1.5 ساله خدمات دارالعلوم دیوبند کانفرنس کې زو مخیمه پاره کې مونږ لګولې هغه کې مونږ خدمت کو په هغه کې یو رساله چاپ شوی و په هغه رساله کې په توحید بیانو په سیاست بیانو په جهاد بیانو په تصنیف بیانو او په توحید کې یو ناشنا خبره جمله ذکر کړو توجه شته هغه کې لیکلو چې یو لوی عالم د زموږ په پاکستان کې دا غنوم د شیخ راجا بازار تعلیم القران پینډه کې دا شیخ صاحب سره د جواهر القران چې لیکلي شیخ غلام الله خان المعروف لا شیخ اور زما شیخ و مربی ڈاکٹر شیر علی شاہ شیخ صاحب اکثر بداغی حوالہ ورکولا وہ شیخ غلام اللہ خان صاحب ہوئی چې ما په لاهور کې 3 غنټې په دې بیان وکړ چې مړی څه نشي کولی مړی وي د ماښام د مونځ ټایم چې مولوي صاحب نه وي شیخ غلام الله خان صاحب وایي چې ګاډی مې سیټ ته ودرو د ماښام مونځ له جمعات ته لاړم مونځ مې وکړ په جمعات کې تبلیغیان راغلي څوک راغلي وہی سیدھا سادہ آدمی تبلیغی بیان کے لیے کڑا ہو گیا اور یہ پا بیان کی ہوئی تبلیغ والا پا بیان کی ہوئی 70 سے لے کر جبرائیل تک اردو کی ویم ٹھیک بھائی 70 سے لے کر جبرائیل تک قطرے سے لے کر سمندروں تک ذرے سے لے کر پہاڑوں تک یہ ساری مخلوق ہے اور مخلوق کچھ بھی نہیں کر سکتی اور نہ زندہ کچھ کر سکتے ہیں نہ مردہ کچھ کر سکتے ہیں وہی ما تندیل ادا سکے چې ما ټول عمر پدې کې تیر ک چې مړی سي نشي کولی تبلیغیان وی دا ژوندیم سره نشي کولی خود تبلیغ والا توحید چې دا مبني بر حکمت دی څه شه دی یہ جمله لازمی ہے څه شه دی د دې توحید د اخرى دی او د بل چا توحید د ډک شه دی د تبلیغ والا توحید مبنی بر حکمت دی نو داغي په اجتماع کې په لکونو خلک شرکت کوي کنه کوي وایا کوي کنه کوي دا د حکمت نتیجه ده اور د چا د توحید مسله چې حکمت سے آری اور خالی ہو چې کم زه تم تلی خلک جنگولي قوم جنگولي دي کنه ستا د اپریدو د اته قومونه چاو جنگول ته خبر نه دا چاو جنگول د اسلام په نوم جنگولي دي کنه وایا د توحید په نوم جنگولي دي کنه د تبلیغ والو په اجتماع کې په لکونو خلک شرکت کوي کنه کوي بهرحال هغه نوجوانان د قیانوس بادشاہ په دربار کې اسقامو فقالو ربنا رب السماوات والارض رب زمونگا رب د اسمانونو اور د ځمکې دی لن ندعو من دونه الها مونږ د رب نه علاوه بل چاته را مدد شه مونږ د رب نه علاوه بل چاته را مدد شه مونږ د رب نه بل چاته را مدد شه څه خلک مونږ دیوبندیان هغه نور سره یو ځای کوي چې مونږ هغه نه یو مونږ د رب نه علاوه بل چاته را مدد شه اور قرآن چې ختمېږي حضرت صاحب آخری صورت ہوئی دا قرآن پا آخر کم دا لفظ رب تذکر راغلا قل اعوذ برب الناس عالم ارواح کی دا رب خبر ہوا دا انبیاء پا دعوت کی دا رب خبر ہوا قرآن چی شروع کی دا خبر دا رب ہوا قرآن کی زی پزے خبر دا رب دا قرآن چی ختمی کی خبر دا رب دا اور انشاءاللہ العزیز مون ټول چې مړ شو او مړ کیږو به ټول انشاءالله مړ کیږو به یو ځل بیا وای انشاءالله مړ کیږو به یو ځل بیا وای انشاءالله مړ کیږو به ما هغه په غلنې کې بیان کوم مومندو کې ما پښتانه و چې سره انشاءالله نه وای کنه هغه کار الله نه کوي ما کدی مرګ سره انشاءالله وای او کنه وای مړ کیږو به او تا خو سره ماشاءالله نن انشاءالله مو وي انشاءالله مړ کیږو به وایا چې مړ شو او قبر ته لاړ شو
پا قبر کی ہم پہلے تپوس کی گی من ربکا من ربکا من ربکا. عالم ارواح کی در رب خبرہ، دا انبیاء پا تبلیغ کی در رب خبرہ، قرآن کی شروع کی خبر در رب، قرآن کی ختمی کی خبر در رب. قبر کی پہلے سے تپوس کی گی، سے تپوس پا کی گی. اصل مسئلہ خدا دا رب پیجنا. منگ علاقے پیجن دی، سپیر پارٹ والے نٹونا و ڈبرے او پیجن دی، زمیداران سرو پیجن دا، تا قومینو پیجن، ذات تے او پیجن دا، ساروی دی او پیجن دا، تا تور و سپین خلق او پیجن دا، قومونو دے پیجن دا، تا پرانا پاکستان و نیا پاکستان او پیجن دا، دا پرانا زور دی مولی دا نیا زور دی مولی دا، تا ہر سو پیجن دا. خو یو انسان پا دنیا کے شل کالا تیر کے خپل ربو نہ پیجنی، 1.5 کالا تیر کے خپل ربو نہ پیجنی، 50 کالا پا دنیا کے تیر کے خپل ربو نہ پیجنی، تا 80 کالا پا دنیا کے تیر کرتا ربو نہ پیجن. تسل راغلی، تسل راغلی، تے دنیا تسل راغلی. اس کے ٹوٹے رشتے جوڑ دیتا ہے جو اپنی بات رب پہ چھوڑ دیتا ہے. پہلی مسئلے پہ چاہ حل کروں. اس کے ٹوٹے رشتے جوڑ دیتا ہے جو اپنی بات رب پہ چھوڑ دیتا ہے، اور اس کے عطا کے کیا کہنے، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. تلکن غوارا زما رب کرن در کی. لہذا رمضان اور قرآن یہ نسبت یہ تعلق لری. دی وجہ خلفاء راشدین مدرسہ دا میں دیج سر یہ دی مدرسی اہمیت اعتبار سرا دا دی مدرسی نم خلفاء راشدین ولی دی دا قرآن درس ولی وشو دا اجتماع ولی جوڑ شوا دا نم خلفاء راشدین ولی دی. اکثر زما عنوان دا مدرسی پا نم باندی حقانیہ حقانی ولی دا، نعمانیہ نعمانی ولی دا، عثمانیہ عثمانی ولی دا. اور آج سن لو دا دی مدرسی نم خلفاء راشدین ولی دی. دا دی مدرسی نم خلفاء راشدین زکا دی چی تاسو پا ترجمہ کی اوری دی. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. تاسو ترجمہ ویلی زسیر پشارہ درکم. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن ہدن للمتقین. قرآن چاہ دا پارا ہدایت تھی؟ بولو بولو بولو. متقین دا پارا، پرہیزگار دا پارا. اور بلدہ کہ قرآن کی رب فرمائی ہدن للناس. قرآن ہدایت طول انسانانو دا پارا دی. یہود دا پارا، حنود دا پارا، مجوس دا پارا، انجیوز دا پارا و کنجوز دا پارا. ہدن للناس طول انسانانو دا پارا ہدایت. اے مولی سے یو زی کی ذکر دی ہدن للناس، بل زی دی ہدن للمتقین. اس ہدن للناس امنو کو ہدن للمتقین امنو. تعارض بین الآیتین راغی، دا دو آیاتون پا منس کے ٹکراو راغی. سنو چاچے دپا تعارض کری دے اغیتا علماء دیو بند بھی دپا دا تعارض شوا. دیر ناشنا جملہ دا توجہ شتا توجہ شتا چا سوکزان تا متوجہ کی ناغا تا بوئی توجہ سبا ہوئی. اچھے ما تا چاہی چا توجہ موچ دا غی لگ درشی سبا ہوئی. پوچھا توا سبا وائی سبا وائی. سنگ چا زوائیم آغا شان وائی سنگ بوائی سنگ بوائی سنگ بوائی. سکس ما توچھ دا توجہ مو آیا میں چا سوکزان تا متوجہ کے سبا وائی سبا وائی سبا وائی. ہدن للناس دا دی مطلب دا قرآن پائدہ آمدہ. دا قرآن پائدہ دا قرآن پائدہ. یہود دا پارم پائدہ دا، حنود دا پارم پائدہ دا، مجوس دا پارم پائدہ دا. دا طول کائنات انسانانو پیریانو دا پارا پائدے آمدہ. پائدے پائدے ہدن للناس مطلب دا دے دا قرآن پائدہ آمدہ. دا ہدن للمتقین مطلب دا دے پائدہ بتے اغسوک حاصلی چاکی چی تقوائی. پائدہ بتے سوک حاصلی پائدہ بتے سوک حاصلی. سمون خیرن وزیر اعظم کی تقوی نشتا پائدہ تے نش حاصلہ والی. پائدہ بتے سوک حاصلی سوک با حاصلی متقیان. اور خبر متقیان چاہتا ہوئی یہ تعریف کرے مرکز اسانید الاسلام الشیخ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے فرمایا کہ متقی کسے کہتے ہیں؟ تقوی ستوئی محافظت بر حدود شرع اصل. دا شریعت دا حدود محافظت کولو تا تقوی ہوئی سورتا ہوئی. ایو مولی سے پا تقوی بیان کہو خلقو تے چھ تقوی داسی متقی داسی متقی داسی بیاوتے چھ متقی ستا ہوئی. ہم مولی سے پتا متقی گئی تو چھ غصر یو خیستہ خکولی دا 2021
جنہیں گاڑی ماڑی نا سپا سپا خبری کو پریدا توجہ 2021 یو پیغله جنہیں غسر پا کمرہ کی بند کی او دی ټوله شپه ورسره تیره کړي خو ورته سم ونه وایي هغه کس ورته چې مولوي صاحب حدیث ته تاسو متقي وایئ دې ته خو مونږ جړا وایو چې جنۍ ورسره شپه تیره کړي دې ورته سم ونه وایي بهرحال متقي چاته وایي سنو تفسیر القران بالقران الذين يؤمنون بالغیب د متقیانو صفت دا دی په غیب ایمان لري په غیب دا سلور جملې دی توجه سره وره خلفاء راشدون خبره کوم د مدرسې خبره کوم توجه یؤمنون بالغیب د متقیانو صفت دا دی په غیب ایمان لري اور یؤمنون طالبانو ته متوایم خپل مرګرو طالبان ته وایم یؤمنون صيغه د مضارع ده اور مضارع کے حال مستقبل دواړی نه معنی بداشي یؤمنون بالغیب وہ لوگ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں یا لائیں گے حال اور مستقبل دا قرآن دا نزول پا وقت کے کوم خلقو ایمان روڑو اگے تے صحابہ وی سی وی دا قرآن دا نزول پا وقت کے کوم خلق ایمان روڑو اگے تے سوی نو وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں نو لاتے ہیں کی اشارہ صحابہ و تشوا اور لائیں گے کی اشارہ منگ تشوا چا تشوا در قیامت دا حال اور مستقبل سنو یؤمنون بالغیب چھ پا غیب ایمانی پا غیب مانی ایمان زمونگ دا ټولو دی که نه دی دی که نه دی مونږ پیغمبر په خپله لیدلی هم نه دی مونږ خپل پیغمبر هم په خپلو سترګو نه دی لیدلی زما خو په پیغمبر هم ایمان بالغیب دی په الله هم ایمان بالغیب دی جنت شتا رب نے فرمایا ایمان بالغیب دی جہنم شتا ایمان بالغیب دی یؤمنون بالغیب دا یؤمنون بالغیب مصداق اول په امت کې ابو بکر صدیق دی بولو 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 او خبری ولی بنی دا ابو بکر زمان نبی سره تعلق دا پخوانه و مرگرتیا دا پخوانه و چه کل زمان نبی پا غار کے تشریف فرماو اور ریاضت کی مشغول سکی دا سه خلق لا مراقبه نمانی میں تراشه جزار توخیم چه قرآن نو نازل شوی مولی سے محتمم سے چه قرآن نو نازل شوی سلویخ کل زمان پیغمبر پا غار کے سکول تلاوتی کو تلاوت کو چې دنیا کې قرآن نو ته شلو کالو کې دا تلاوت کې قاری صاحب تا په 150 کالو کې 150 سپارې ختم کړې سلويخ کالو پورې قرآن نو راغلی نبی تلاوت کو دا ظالمان نه دي سو کوئی مراقبه نه منم ما تاسو رب سره تعلق شته نو تاسو شامټون سره تعلق دی توجه نبی غار کی تشریف فرما اور ریاضت کی مشغول غار تا جبرائیل راغی اقرا بسم ربک الذی خلق سرا دا قرآن نزول اوشو اقرا سرا رب کائنات زمان نبی نبوت سرا سر پرازک صرف نبوت سرا نا تاج نبوت رب کائنات آدم علیہ السلام تم تاج نبوت پسرک شیس علیہ السلام تم تاج نبوت پسرک ادریس علیہ السلام تم تاج نبوت پسرک موسیٰ علیہ السلام تم تاج نبوت پسرک عیسیٰ علیہ السلام تم تاج نبوت پسر کو زمان دا نبی وقت چراغی رب کائنات زمان نبی تا دا نبوت تاج نا رب کائنات زمان نبی تا دا ختم نبوت تاج پسر کو نبوت ملاو شو رسالت ملاو شو غارنا چرا روان شو خلق اسلام کی داخل شو ابو بکر کلی کی نو سودا مودا لتلی و تجارت ل ابو جیل چوک کے ولار دے ابو بکر تے اے ابو بکر ستا غیار ستا اشنا ستا دوست ستا مرگری خبری اگر ستا مرگری دا نبوت دعو کرا زانتا نبی ہوئی زانتا نبی سے کہ امام الانبیاء وائی ابو بکر صدیق ہوئی ما تے پا دیخ پلو غگون لا اوریدلی ندی خو کچرد دا خبری کڑی زما پی ایمان بالغیب دی دا یؤمنون بالغیب مستاق اول پا امت کے ابو بکر صدیق دی سوک دی اولی بنی زمان نبی میراج لڑ میراج میں چھ واپس میراج کی عذابو نولی دو میراج دا چلڑ اللہ سر ملاقاتو کو ملاقاتی کڑی دی وائی ملاقاتی اہل سنت والجماعت مسلک اعتدال علماء دیوبند عقیدہ دا پیغمبر دا اللہ تعالیٰ سر ملاقات زان لجدہ ٹیم غاڑی اور واپس چراغ جہنم تلال عذابو نے وکتا چسنگ چل دے اگر شامٹونگانو دا پارا اگر جہنم تیار دی کہ نہ دی دا اور لمبی پاکشتخ بازار پاکی گرم دی عذابو نے اولی دو دا سود خورو عذابی اولی دو دا رشوت خورو عذابی اولی دو دا سنگل شاو دا ڈبل شاو والا عذابی اولی دو زمان خواک شمسا برو کا
باړه کې په مضاربت کې څوک تباه شوي نه دي وایه شب وایه مضاربت ما په دوابه کې بیان کوو اوس په 22 تاریخ زه بیا روان یم هلته ډبل شاه پیژنې 101 ارب 98 کروڑ روپے وړي دي او داسې ډرمان پراته وی جي صاحب ډرمان داسې ښکلې ږیره وه تسبیح به یې اړولې پیسې مې راوړي جي هغه چې پیسو یې راله پیسې یې ګټي هغې له ډرم ته ویله خپلې انټري کوه خلکو چې داسې الله والا د پیسو ته یې لاس هم یا ونړه ډرم ته ویله زنانو خپل کالي ورکړي والې ورکړي خلکو اکسیویټري مشینان خرڅ کړي خلکو ته مزدې خرڅې کړې وي بس پیسې به راتلې او که کور کې به د ښځې او خاوند جګړه راغله نو ښځې به خاوند ته وایي زمړه ډبل شاه دې خدای لري پیسې خو ډبل شاه رالیږلي څوک سنګل شاه تباه کړه څوک ډبل شاه اور بارګین والا پراپرټۍ والا که درکي نو غوږ کښېږدې که د چا ملګري پیغام ورسوي انډر پلې والو انډر پلې اوس بارګین انډر پلې راوښکه انډر پلې که سود نه خو بیا فاسده ده څه شی دی تاسو هم تپوس کوم حرام څیز چې حلال نوم کې دی حلالېږي زر زر وایي حلالېږي لکه باړه کې خو دا بعضې خبرې کول ګران کار دی لکه یو پیره راغلی مزه سینیټر صاحب راغلی باجوړ سینټر صاحب څه نوم دی سکول کې د ختم نبوت پروګرام و دلته ښکته کجوریا کې چېرته پروګرام و سکول کې ما ته ټولې بیان کا خو په اپیم بیانونه کې مولیانو اپیم کړي وي ما ته چې وای دا کار مه کوه زه هغه کوم دا مې کمزوري ده چې هغې راته وایي نه به چې راووتم بیا مې هغه مسله وکړه توجه چرس حرام دي چرس چپکېږه مه که نه ډي پي او ته فون کوم چرس او په میډیکل سټور کې چې دارو ملاویږي دارو حلال دي دارو چرس اوس په ایمان وایي 400 ته دارو وایي که نه وایي 400 دارو وایي سهار وختي به روان یې جم ته ځم چېرته جم ته ځم څه کې ځان به ګري څه کې یاره جي دارو وړم ته جوړوي میډیکل سټور ته روان دی 400 ته دارو وایي رشوت ته چیپ پاڼې وایي په روژه کې ورته بیا کجوري وایي تو کچرو ته لږ وردن نشه کار دله کوم خو کجوري او د جدید دور دی دا کړچ موبایل دور دی کوم موبایل کړچ دوی ورته ټچ موبایل وایي ما چې د پښتو کې ترجمه کې که نه مولي صاحب نو دې ته په پښتو کې شاغوت وایي څه ورته وایي خو دا شاغوت په پخوا خلکو پټ پټ کو اوس د مور پلار په مخکې هم کوي شاغوت موبایل پښتو کې دا ټچ خو د انګلیش لپاره دی چې ته پښتو نه پښتو کې بیا وایه اوس د کړچ موبایل دور دی اوس ولا صاحب زوی نه او کار کړی څه چل دی جي افطار پارټي ده د رشوت نوم دی هغې له نوم بدل کړه لہذا عذابونه یې ولیده جنت ته راغی مقامات یې ولیده د روجهدارو مقام یې ولیده د مجاهدینو مقام یې ولیده د تبلیغیانو مقام یې ولیده د علیبانو مقام یې ولیده د صحابو د تابعین تبع تابعین د اولیاء او صلحاو مقامات یې ولیده ښکلې ځایونه تیار دي دلته لږ ځان ټینګ کې ښه جي صاحب ځان لږ ټینګ کې او لکانو نوجوانان ځان ټینګ کا شهوات دې لږ قابو کا نو خبرې په جنت کې بیا سي نزولا من غفور الرحیم نزولا بھائی سبئی الله طرف نه ملمستیا بھائی او تاسو دا نه غواړئ چې موږ په ټول په جنت کې ملمانه یو او میزبان الله تعالی چې موږ په جنت کې ملمانه یو زموږ میزباني کوونکی الله تعالی نزولا من غفور الرحیم ها ملمستیا ہے مہمان نوازی ہے دا هغه رب د طرف نه چې غفور هم دی رحیم لږ دلته ځان ټینګ کې د مزو دپاره الله دنیا د مزو ځای نه دی دنیا د خوندونو ځای نه دی بهرحال چې معراج وشه پیغمبر واپس راغی ابو بکر بیا نو ابو بکر ورته وایي چې ابو جهل ته ورته وایي چې ابو بکر اگر کوئی یہ کہے میں راتوں رات مسجد حرم سے مسجد اقصی سدرۃ المنتہی اللہ رشتہ لاڑا منی ہے ابو بکر ہوتے ابو جہل پہلیا نہ بجاؤ کس کی بات کرتے ہیں وہ استاغ نبی ہوئی ماں معراج کړي ابو بکر ہوئی ماته په خپل غوګونو لاوریدل نه دي زما په ایمان بالغیب دی د یؤمنون بالغیب مصداق قول په امت کې څوک دی ابو بکر دویم صفت د متقین دادي اپریدیان ووره ويقيمون الصلاه د متقین دویم صفت دادي د منځ اقامت په کیسه بکی دای نه چې منځ به قضا کوي قضا عمرې بکی ایو ځکه چې قضا عمرې کوله ما پکې بیان کاو ما تیر کال تاسو قضا عمرې کړې وه وایي او مس بیا کوئ نو دا نوم وله چینج کړي قضا عمرې ورته مه وایې قضا کالي ورته وایې څه شي لکه تیر کال یې خو کړې وه که نه د هغې سره د عمر قضا وشوه
نو بیا دا یو کال چې تیر شي کېدای شي دې کې د نه قضا راغلي نه قضا کالي ورته وایه څه ورته وایه څه ورته وایه دا خو دا قضا عمري لفظ غلط شي چې قضا عمري ځکه هغه تیر کال چې تا کړي د ټول عمر قضا دې کړې وه او اوس ته بیا د ټول نو دا خو تحصیل د حاصل راځي څه شی راځي یاره ګرانه به شي که دا خبرې کوو بهرحال د متقینو دویم صفت د مونځ اقامت دی دا نه چې مونځ ادا کوه د اقامت معنا ادا کول نه دی علماو سره کښېنې اقامت الدین اقامت الصلات ځان له جدا معنا لري که نه لري اور مونځ قضا کوي چې څوک قضا کوي هغه د قضا عمرې کوي الحمدلله مونږ قضا کولو والا نه یو دیوبندیانو ته به د قضا عمرو ضرورت ماته وایي چې ولې نه کوې مونږ چېرته قضا کړي نه دي مونږ چېرته قضا کړي نه دي ظالمانو تاسو نه په څه کې قضا شوې ته وایې کښېنه پیله به درسره زه دا ګورم هغه قضا عمري خو پرېږده دا منځونه تا نه قضا شوي څنګه دي الله دې زموږ د مولیانو حکومت راولي ته ګوره چې بیا ولاقل تکبیه الاشاره والکمثل کوتکن ولوړ بیا صرف نصیحت نه کوو چې په نصیحت څوک سمېده که نه امیر صاحب په نصیحت چې څوک سمېده هغه تبلیغیانو سم کړي دا نور مونږ ته پرېږده انشاءالله بهرحال ویقیمون الصلاة د متقینو دویم صفت د مونځ اقامت دی د مونځ اور منځ گزاروں پر 100 قسمیں کچھ ٹاٹ کے کچھ کاٹ کے کچھ 8 کے کچھ 360 کے ٹاٹ کے 5 وقت پڑھنے والے کاٹ کے دوکڑی دری نکڑے 8 کے یو جمعہ بل جمعہ اور 360 کے پټول کال کې مولوی سے په دوربین کې منخکاری ادا اختر پرس شرادي نوې جانې ما د ترخ کې نیولي موست ویلکم موست د زمانه زبرګ راغی د زمانه زبرګ راغی ويقيمون الصلاه د دې مصداق په امت کې عمر فاروق دی وایا وای څوک دی خلفاء راشدین د مدرسې نوم د ذهن مې دی خلان خلفاء راشدین وګوره عمر فاروق دی سنو اولی باندې عمر چې ایمان راوړ صحابه منځ کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولار دی عمر تاسو حضور داسې دي د خلک چخته برکیږي زمانه نبی پر عمره دا منځ دی منځ شي دی وای منځ د الله تعالی حکم دی عمر چې منځ د الله تعالی حکم دی دا دلته پټ پټ ولی کوي حضور دا منځ په حرم کې نه کو په خانه کعبه کې نه کو زمانه نبی پر عمره زما زړه غواړي چې موږ په حرم کې خانه کعبه کې وکړو خدا ظالمان کافران موږ په حرم کې نه پرېږدي عمر راغی چې کله راغی تورې راواغسته د خانه کعبې په درشل په چوکاټ کې ودرېده چغې والا یا اهل المکه یا اهل المشرکین که څوک خپلې ښځې کونډول غواړي خپلې بچیان یتیمان کول غواړي ځان ټوکړې ټوکړې کول غواړي عمر به علی الاعلان منځ کوي که څوک یې منې کوي را دې شي منې دې کوي ويقيمون الصلاة د دې مصداق ول څوک دی عمر فاروق دی اور ولی بنی سحر مستولار دی جمع تولار دی قرات شروع دی مصلی رسول دی اور مسجد نبوی دی مدینہ المنورہ دا سحر مستا چې مستولار دی عبدالرحمن ابن اقامت تکبیر کو عمر سے منس شروع کو دا پیغمبر دا مصلی وارث دی ابو لؤلؤ پیروزی راغی داریدار خنجر سے وار کیا گزارے کو لڑکڑا چرا پریوتا اللہ اکبر عبدالرحمن ورخکتا شو چې عمر سے بے روچتاو عمر سے بے روچتاو عمر سے عبدالرحمن توی عبدالرحمن ما پریدوا زو دمرا قیمتی نیم سمرا چه منز قیمتی دی پہلا منز پورا کبیا بگورو ویقیمون الصلاة منزون منگم کری خو منز دغا منزو ویقیمون الصلاة مصداق ول سوک دی ومما رزقناهم ينفقون ومما دهغه مال رزقناهم چې مو ورکړي دوی ته ينفقون خرج کوي بے درې خرج کوي کم خرج کوي بے درې خرج د دې مصداق اول چې خرج د الله په نوم باندې کوي چاته چې غنی لقب ملاو د مصداق اول سوک دی عثماني غني اور یو سړی راغی پیغمبر جیبه ما قرضه لکتاونه که بیت المال ته لاړ شغه چې لاړ بیت المال کې څه نشته د پاکستان خزانه و خیریت ورشه دا عثماني غنی دروازه وډبوه پیغمبر را لېږلم صحابي چې لاړ د عثماني غنی دروازې ډبوله چې غوږ یې کېښود په کور کې د عثماني غني د ښځې جګړه وه څه پښتنو موږ تاسو هم جګړې کوو څه ناشنا خبره نه جګړه هلته هم وه خو د صحابو صحابیاتو منځ کې چې کومه جګړه وه هغه ټیسټ میچ او زموږ خو فاینل میچونه موږ خو سپلی پورته کړي کوداله بیلچې م په سر دې کېدم دومره زورور شي ښځه د سر نه ځکه نه ده پیدا کړي چې په سر یې سواره نه کړي خپو نه یې ځکه نه ده پیدا کړي مستورات خو بیان اوري که نه اوري زنانه اوري ښه
خپونه ځکه نه پیدا کړي چې خپل لاندې نه کی د ګسې پختې نه پیدا کړي او ګسه پختې زړه ته نږدې چې دا زړه ته را نږدې کی اور دا پختې کګي وای پختې د کتابونو لیکلي چې تانوي صاحب چې پختې کګي دا خزب هم کګي نیغه به نه اسنه تیزه پختون هم نیغه هم دی که په جنگ کې په کبډي کې په اکسیډنټ کې د چا دا پختې کګه پختې دا نیغه شي بیا ول هسپتال کې ډاکټران کګي د پختې کمال دا دی چې دا کګي د خزي کمال دا دی چې دا کګي دا نیغه ما پختونه خزي ته بریتون لشن مور کوي نیغه ما دا د ګسې پختې په شان به کګي خو کار تیو باسا موږ سره یو امیر صاحب د تبلیغ والا شمشاد نوم دی هغه وی خلک چې ماړه شي نه بس کی او تبلیغیان چې ختمه کی نو بس کی او خلکو له خوب نه ورځي او موږ تبلیغ والا نه خوب نه ځي موږ په ناستم ودیو په بیان کې مو ودیو په تعلیم کې مو ودیو لا بعضې پکې وی سکینه پې نازلېږي ما سکینه به نه د سکینې خور به پې نازلېږي هلکه د پېښور د ظلمو میچ چې ګورې سکینه نازلېږي مولوي صاحب د قرآن درس کوي دی ورته جوټې وي دا سکینه ده دا در باندې شیطان لګیا دی اور چې کله به ورته چا چې امیر صاحب څلور میاشتو د تبلیغ کې نه ځو وایي صبر وکړئ کور ته ځم ښځې سره مشوره کوم هغه به وایي چې ښځې سره به مشوره نه کوې ځکه ښځه به څه جواب درکوي وایي ښځه اټومیټک دویم ټکی دی مزه ښځه مزه تا ته ښځه دا وایي چې زه څه ښځه به درته وایي چې مزه ښځې ته به نه وایي بستره به تیاره کړي او ته چې زه لاړم خیال ساته داسې کار وکړې دا نه چې ته بیګم ته وایي چې لاړ شم که لاړ نه شم قربان توجه وممر صحابي لاړ د عثمان غني د کور دروازې وټکوله د عثمان غني چا سره جګړه وه دې ته کتابونه لیکلي شکر رنجي د صحابو چې خپل منځ کې ټکراو د هغې ته وایي شکر رنجي څه شی قرآن په دوه قسمه دی دا جمله وایو دی قرآن په دوه قسمه دی یو ته ویل کېږي ام الکتاب و اخرو متشابهات صحابه په دوه قسمه دي یو خلفاء راشدینو دور دی ابو بکر عمر عثمان غني یو دا دور شو دې ته ویل کېږي محکم باندې ایمانم فرض دی عملم فرض دی متشابهاتو باندې ایمان فرض دی خو عمل نه دی فرض عمل فرض نه دی متشابهاتو باندې عمل دا کم خلک چې خویدلی دي او ګمراه شوي دي دوی په متشابهاتو عمل کوي په متشابهاتو باندې ایمان فرض دی عمل فرض نه دی اور صحابو کې محکم دور دی په محکم باندې ایمانم فرض دی عملم فرض دی اور قرآن کې دویم قسم متشابهات دی د صحابو دویم قسم متشاجرات دی متشاجرات د شجر نه دی شجر ونې ته وي د ونو پاڼې ټکراویږي د صحابو په منځ کې ټکراو شته جنگ جمل جنگ سپین شته ټکراو شته خو په دغه ټکراو باندې بحث نو په متشابهاتو کې بحث اور عثمان غنی کور کې ښځې ته جنگ څه کوه ما کتاب کې کتلې که تاسو پریکټیکل چا کړي ماله جواب راکړي عثمان غنی ښځې ته وایي چې په دې ډیوه لاټین کې دا باتی ډېره اوچته وي نو تیل ډېر خرچ کېږي او چې باتی ښکته لاندې کوزئ نو تیل کم خرچ کېږي عثمان غنی ښځې ته وایي دا باتی پورته جګه مه ساته دا کوزه ساته چې تیل ډېر نه خرچ کېږي داسې مسله ده چا ډیوه لاټین سره تعلق راغلی ما ته پته نشته ما صرف شته چې دا باتی به که ډېره پورته وي نو تیل ډېر خرچ کېږي دې زړه کې وي چې داسې شوم پسې رالېږلم چې ښځې سره په تیلو جنګ دی هله دې به تعاون کوي ورې راغې کوله وکړه څنګه راغلی ما ته د تعاون ضرورت دی دا یې ونه وي اشیای خوردونوش غواړي دینار غواړه دراهم غواړي پیسې غواړي اشرفۍ غواړي کور ته دننه شه د کپړې تیلې به هغې ته به خیمیانه وي څه به وي هغې ته په لاس کې کېښوده او واپس بیا دننه کېږي شیخي نه کوي کلک مې وایي راونیسه وایي ما ورته چې په تیلې کې دې څه راکړه وایي عثمان غني راته وایي 300 دیناره مې درکړه په دینار کې یو مشهور قول دا دی چې دینار یو تولې سونه څومره یو توله او نه پاکستان یو توله کم ځای ته رسوله سبحان الله څومره فضل دی 300 دیناره وایي د خپل لاندې مې ځمکه لاړه عثمان غني ته مې وایي چې کور د ښځې سره په تیلو باندې اوس جنګ و او ما له 300 دینار راکړه عثمان غني ورته وایي ښځې سره مې جنګ ځکه چې د هغې تپوس به الله تعالی زمانه کوي او تا سره چې ما کوم تعاون وکړه دا مې د الله دپاره وکړه د دې تپوس به زه د الله نه کوم سلورم صفت او اخیری جمله والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة
دیکھیں علم تا ذکر دے، فقاہت تا ذکر دے، فقاہت تا ذکر اشارہ دے، علم تا اشارہ دا، سمجھ و فہم تا اشارہ دا. اور دا علم بارک زمانہ بھی فرمائے انا مدینۃ العلم، زدہ علم خاریم، علی دروازہ دا، علی خار تا خلق پا دروازی کا پا دیوال. آج جدا خبر ہے چھ لاک ڈاؤن ساڑی پا بنور اللہ روزی رازی، پا لاک ڈاؤن کی خلق پا نور اللہ روزی کنا حالات چھ خرابی کا بیا پا نور اللہ روزی. منگوائی پیغمبر دا علی بارک سو پندہ دا علم صدا بولو بولو. ماتے کسوی امام اعظم امام ابو حنیفہ تا تسوائی، مائزہ امام اعظم امام ابو حنیفہ تا پیغمبر نوائی ما صحابی نوائی خواورا امام سیب تزد زان دا پار دا اسلام دروازہ وائم سوائم سوائم. دا خبر لگو رہے زمان خبری مزاق و گب کی دی، مزاق و گب کی دی، خپند و نصیحت کی دی. سنو امام سے دروازہ دا، نبی پر میں علی دروازہ دا منگوائی دا امام سے پا دروازہ راشا چھ پا دروازہ راشی نبیا تراوی شل رکات دی سو دی پا دروازہ راشا کن دا امام سے پا دروازہ راشا چھ پا دروازہ راشی قرآن مشتا حدیث مشتا فقہ مشتا تراوی مشتا پا دروازہ راشا. اس یو سڑی دروازہ نہ منم بیام قرآن راخ لی، دروازہ نہ منم بیام حدیث راخ لی، پا دروازہ رانے گئے قرآن راوا رازی قرآن منم حدیث منم نہ چو سڑی پا دروازہ نہ رازی او ضرورت پورا کئی نہ اگا پا دیوال راوڑی او سوک چی پا دیوال راوڑی اگی تا ڈاکوان ہوئی. ڈاکوان ہو پی جند کنا پم پی جند اگی تا ڈاکوان ہوئی، ڈاکوان اگی تا ڈاکوان ہوئی. ور چاہتا میں زندیق مرتد کافروں نے بھی کلی خولی لپس پوست پوسٹ کے میں دا تبلیغیانو پشانتی ہوئی ڈاکوان سمی ہوئی زکر چاہ سر یو سیز یہ بیا منتو او پاگا صحیب لیگل لار باندیران اگئی دیتا ڈاکوان ہوئی سورتا ہوئی خجی ڈاکوان ہوئی مونگی پا دروازہ راشا بیا عبرت قرآن مشتا حدیث مشتا او تراوی مشتا. بہرحال ومما رزقنم ينفقون ددی والذین یؤمنون بما انزل الیک ددغا آیات اخی هم یوقنون ددی مصداق ول حضرت علی دے سوک دی درے کسانو پا شریک کاروبارو کو درے وارو 17 خانو گٹل سمرا 17 پا 3 نے تقسیمے گی ویش پیسر داسیو کہ چوخ پا کے زبح نشی علال نشی. علی سیب تا پیسر رہا علی سیب تا دا جرگی مشر شوی مونگ اختیار در کا پیسرو کا علی سیب خپل خادم غلام تاوی زمان ذاتی اخان اخرا والا 17 اخانو سر یو اخ بلو درید سو شو 18 پا 3 تقسیمے کنا یو کستا با سو ملاوی گی شپیک با ملاوی گی شپیک سو با ملاوی گی شپیک با سو با ملاوی گی شپیک با ملاوی گی. دا سلور یاران خلفاء راشدین تذکیرہ شوا ستا دا مدرسینم خلفاء راشدین شو بیا دا غین پس رب نے فرمایا اولائک علی ہدا دا خو پا ہدایت باندی دی. پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہوں نہیں سمجھتے تم. اولائک علی ہدا خلفاء راشدین پا ہدایت باندی دی. اولئک علی ہدا یہ ہدایت پر ہے. پل کوالیفیکیشن صلاحیت لیاقت قابلیت پانے نا من ربہم دا رب پا توفیق سرا. استاد مدرسینم کو خلفاء راشدین دا توفیق رب در کڑی بغزق حقانیم کتا حقانی دا توفیق رب در کڑی دا رب پا توفیق سرا. سلور یارانو تذکرہ میں صداقات یو سڑی اسمانی کتابون سلور دی خو یارانم سلور دی او جو پاکستان کی سلور کتابون سلور دی یاران سلور دی یارانو والا جدا چگه ہوئی کتاب والا جدا ہوئی زدہ کمرہ با یارانو والا کتاب والا یو زی کی پاکستان کے انقلاب راشی. ما تا دا کلمات ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی خودلی الحمدللہ دا دیوبند ترجمانیم دا دیوبند ہر جماعت دی پاکم چاہے کہ تبلیغی جماعتی امارات اسلامی تحریک طالبان افغانستانی کو اغا سپاہی صحابی کا اغا جمعیت علماء اسلامی کا اغا جہادی سمر تنظیمونی کا اغا دا شریعت لاردا کا دا طریقت لاردا دا طول دا دیوبند ہر جماعت دی پاکم انشاءاللہ. دا دیوبند ہر جماعت ترجمانیم اور دا انقلاب مدرسی راوستو دیوبند راوستو تور دا پٹکی ول پٹکی امت دا دیوبند مدرسی ورک بیاورا تور پٹکی والا ملا عمر امت دا مدرسی ورک سپین پٹکی والا حاجی عبدالوہاب سے امت دا مدرسی ورک زیار پٹکی والا مولانا فضل الرحمن سے امت دا مدرسی ورک. لہذا دیوبندیان شے دیوبند ہر جماعت دی پا بکو اس کے پا یو جماعت دا دیوبند کی
شامټونګ راغی ناغه داغه دوا چې باغ جماعت پریدو پریدو به سپای صحابه زما د دیوبند جماعت ته جدا خبره شامټونګان مټونګان خو پارځه کې نور د دیوبند جماعت لہذا هر جماعت دیوبند او د ختم نوت دی پابه کو به ان شاء الله ختم نوت دی پابه کو ان شاء الله اور زه دیوبندی ما حنفی ما بیا شاه منصوری ما زه دیوبندی ما حنفی ما شاه منصوری ما خو چې د ختم نبوت مسله را هر چا دعوت ورکم ختم نبوت لپاره به یو کیږو با اور دلته نیټ کار نه کوي دلته پبجی کار نه کوي چا چټ را کوي پبجی باره کې سبا کې خماړه ستړي کړي کوم زما خپل کار دی بیا نشه او پبجی والو سنو لګ نفسیات د تویم پېښور یونیورسيټي کې ما ویلو دا کم سړی چې گیم کوي کنه د گیم کې چې دا کم کارټون دی وي دا زیم وای کنه وای نه پهله خود ځان کارټون کو نن نه پس د کارټون وایا ته که چا منډه وي دی وي دا منډه زوام وای کنه وای اچ موټر چلای دی دا موټر زه چلوم اچ بم بلاست کی دی دا بم ما بلاست ک اچ شوټ کول قتل کوي دی دا قتلونه ما وکړو او چې سړی په گیم کې قتلونه کوي پریکټیکل خارج کې دنه قاتل جوړي کنه تا ته گیم دا سبق درکو چې جنگونه کوا مرګونه کوا قتلونه کوا او کم سړی چې پبجی کوي هغه نه ډاکټر عبدالقدیر خان جوړی دی شي ساينسدان جوړی دی شي پایلټ جوړی دی شي ډاکټر جوړی دی شي انجینیر جوړی دی شي فورمین جوړی دی شي ایس پی ڈی ایس پی آئی جی جوړی دی شي کرنل میجر لیفټن برګیډیر جوړی دی شي مجاهد جوړی دی شي عالم جوړی دی شي مفتی جوړی دی شي پبجی والا سټډي کولی شي مطالعه کولی شي سکول کالج یونیورسيټي د بند کړه چې سکول کالج یونیورسيټي بند شوایا دا د ملک ترقی د تنزل دی د کرونا په نوم د ایجوکیشن تباہ نشو سټوډنټ له موبایل ورک پبجی کوي فری فایر کوي لایو لډو کوي پبجی ماته ول کور دی داجی نشته سره پبجی والو پبجی نه توبه وباسه توبه ده پبجی نه توبه ده لایو لډو گیمونه اسلام د گیمون نه منع کوي نه تیر اندازي کوا چې ورزش پکې کیږي سرسایز پکې کیږي هغه گیمون نه منع نه کوي منډه وخه ټریننګ کوا تیراکی کوا گیمونه کوا چې پاره کې او داسې گیمونه چې پاره کې عورت پټي بدن پټي داسې لباس والا دا نه چې داسې لباس ته چې لکه فوټبال والا لباس چې کم سړی فوټبال کوي هغه لباس د شریعت برابر نه دی د شریعت برابر داسې کپڑے چې مکمل وجود دی پکې پټي شنه شامټونګان ښکاری دا خو نه کوي کنه دا حیا نشو بی حیا شو سنت مطابق جون بتیرو ان شاء الله اور ایمان اسلام قرآن حدیث شریعت مجاهدین او جهاد تبلیغیان او تبلیغ دا ټول دین مونږ ته مدرسې راکړي چا راکړي وای چا راکړي تاسو روزه دا جوړ زما کوجه دا چا راکړي हाँ मदरसा है तौहीद है मदरसा है रिसालत है मदरसा है कुरान है मदरसा है हदीस है मदरसा है नमाज है मदरसा है ज़कात है मदरसा है जिहाद फी सबीलिल्लाह है मदरसा है दावत और तबलीग है मदरसा है सदाकत है मदरसा है अदालत है मदरसा है सखावत है मदरसा है शजाअत है मदरसा है हया है मदरसा है वफा है मदरसा है ईमान है मदरसा है तो इस्लाम है और मदरसा है तो पाकिस्तान है पाकिस्तान द मदरसों बरकत दसशी دا د ټمبم برکت نه سنبال کیږي قبر ته ان شاء الله ځان سره وړي دا د ټمبم برکت نه دی ما پاکستان چې بچاو دی د مدرسو برکت دی د مجاهدینو برکت دی د تبلیغیانو برکت دی د پیرانو برکت دی دا پاکستان چې بچاو دی دا د ټمبم برکت ما الله یو بیان کو نبی چالان د کمنٹس کې لیکلو چې مفتی صاحب یہ تو ایٹم کی برکت ہے اگر پاکستان میں ایٹم بم نہ ہوتا تو آج پاکستان سے کشمیر عراق بغداد شام بن جاتا ما ورته چې ما خادم توی میں لاندې وتولی کا په کمنٹس کې چې ولی مولا عمر سره ایٹم بم وسو امریکا دله پلرزان کړلا ایٹم پنجاب کے سڑی بن ڈاکوان روت کا نا ہر سے تھی واغز بات کرتے چاہو یار تمہارے پاس تو پستول بھی تھا نا واو تماچارا سر اوخه مې ذکر نه روخ کلمه چرته دا عمرانه وانلی دا ظالمان د ټمبم چوکیداری کوي راوایخ له ختم نبوت په خطر کې دي راواخ له ناموس رسالت په خطر کې دي مدرسې په خطر کې دي خطر کې کرونا خپل کار کړی ارسه په خطر کې دي راوایخ له ټمبم په کرونا ور خلاص کا
ما حقانی کې یو مدرس دی زموږ ملګری دی ماته نو ماته په دغه کې وي په واتساپ راته وي وایي تا دا خبره دومره ډېره وکړه چې د ټمبم برکت نه منم د مور پلار برکت منم د اولیاو برکت منم د حافظانو قاریانو پیرانو بزرګانو برکت منم چېرته بل خوا لاړ نه شي که نه هغه برکت منم خو د ټمبم برکت نه منم ما ته تا دا خبره دومره پیتي کړه چې برکت نه منم د ټمبم برکت وایي هغوی د دې ته تیار کړي دي قریبه ده چې دا ټمبم خلاص کړي وایي هغوی د دې ته تیار کړي دي قریبه ده چې خلاص کړي بهرحال مدرسې به آبادوي انشاءالله دا خلفاء راشدین مدرسه د محتمم صاحب سنو د چا ده د چا ده قاری عمر تاک صاحب مدرسه ده داسې کو د دنیا اخلي نوم یې عمر دی که نه عمر تاج قاری صاحب په عمر کې کمال دی عمر کې یو هغه عمر چې نوم یې عمر 22 लाख مربع میل باندې خلافت وکړو 1036 شهرونه 1036 مساجد جوړ کړ مدارس چې نوم یې عمر ثانی عمر بن عبدالعزیز 3 برائے اعظم پر خلافت کرنے والا اور چې نوم یې عمر ثالثو ملا عمرو امریکا درله پلزان کړه زه پاړه چینار ته لاړم د شیعه سني دا مسله ډېره ګرمه وه که نه امن راغی ما ته چا امن کیوں ولې راغی هلته په آرمي کې د دیوبند نظري والا په آرمي کې یو کس راغلی و د هغه نوم و کرنل عمر ما امن ځکه راغی چې کرنل عمر راغی انډیا جازونه پاکستان ته راغلي جازونه راوغورځېده هغه هندوانو پکې اوس جازونه پېښور نشترحال کې ما انټرویو اخیسته ما ته مفتي صاحب دې باره کې ته څه وایې ما وایي زه ډېر ښه وایم وایي څه وایي ما هندوانو سره موږ احسان وکړو انډیا والا سره وایي احسان کا کیا مطلب ما وایي هندوان خپل مړي سوځوي پلار سوځوي مور سوځوي لور سوځوي ښځه سوځوي او انشاءالله سبا لکه مودي مړ شه دا به سوځوي به انشاءالله دې مړ کړي وي امین بهرحال ما وایي موږ جازونه مو سوځول او چې کوم هندوان پکې وو هغه مو وسوځول د شنشان خرچه مې ورته بچت کړه د ایندن د لرګو خرچه مې ورته بچت کړه او پاکستان ته چې په ناپاکو ارادو راځي انشاءالله دا احسان به ورسره پار کوو د پاک آرمي د پی اف کم دلیر بهادر جانبازو چې هغه جهازونه راغورځولي وو د یو کس نوم حسن صدیقي و د بل نوم عمرو څو عمرو شو 5 شو څو شو په 26 نومبر باندې په ناروې کې یو پادري قرآن ته تیرې ورته قرآن سزاو دا ویډیو کلیپ په تاسو ټولو کتلیم دی مرد مجاهد مرد قلندر را منډه کړه هغه له لته ورکړه قرآن یې واغسته ما چې وکړه د هغه نوم عمر اسامه و عمر اور د مدرسې د محتمم صاحب څه نوم دی دا پیله تاسو ما ته ولې نه عمر دی خو دا د عمر نه مدرسه اخلو دا مدرسه د ده نه ده ټول وایي د ده نه ده داسې تکړه خو یې څومره زر ومې وي د ده نه ده ووایي دا مدرسه هر یو کس وایي زما ده د چا ده نه داسې نه د چا ده مدرسه د چا ده زمونږ به نه وایي د جمع صیغه کې خطره ده ټوپک د بل په اوږه کېښوده مدرسه زما ده د چا ده تخبه کې بیان کوو شیرګل محتمم صاحب مولانا قاسم صاحب ناستو مې مدرسه د چا ده یو کاکا پکې आवाज کوي دا الله دا ما چې ښه ماته خو پته نه وه دکان کې ایغ نیغ ناستی دکان زما دی پلازا زما مارکیټ زما مدرسه د الله ده خو چل خو درځي زه به دې اوس خوښ شم دا خلک دومره هوښیار دي که یو امیر صاحب چاته و چې لکه 4 میاشتې له تبلیغ کې نه ځي نه بل ورته څه یاره امیر صاحب دوا کوی نو د اختر په لسمه د اخري د یو زوی نه چې حافظ شي یاره دوا کوی نو ښه چې د تبلیغ خبره راشي دوا کوی ته چې سهار وختي پټي ته ځې ته چاته دا وایې چې دوا کوی پټي ته ځم دوا کوی د باړې بازار ته ځم هلته دوا نشته خو چې د دین یاره جي دوا کوی نو مدرسه د چا ده نه د چا ده ټیک ده د چا ده چې یو سړی دکان زما د دکان خرچونه خپله پوره کوي که نه پوره